أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. سورة النحل 68 نمبر آیت 48 نمبر آیت ندی 48 نراواخلا د 64 پورې یو بل باب شروع کیږي د مسائل او دلایل یو نوې باب او دغه 64 پورې د دې چې کوم مسائل دي هغه خلاصه ده چې په دې کې به دلایل عقلیه ذکر کیږي په دې خبره باندې چې ټول مخلوق د الله تعالی تابع دي د الله تعالی اوري لہذا انسانانو پیریان له هم پکار دي د الله تعالی تابعداري اختیار کړي بده باندې دلایل عقلیه ذکر کیږي تر تقریبا د 50 پورې 51 نمبر کې بیا زجر دی کوم خلک چې د الله تعالی تابعداري نه مخ اړې د حقیقت لپاره رټل دي دا غینه بعد به تخفیفات ډېر تخفیفات یعنی یری ورکول د دین د دشمنانو لپاره د مخالفینو لپاره بیا باغې داغې نوروسه تیزی ورکول په تبلیغ باندې د اسلام مخالفت کې څومره تبلیغات دغه مقابل کې اسلامی نشریات او اسلامی تبلیغات دا تیز کړي اخره کې ترغیب د قران ته چې قران باندې عمل وکړي قران زده کړي او د تعلیمات مخکې بوزي دا ټول خبرو د 64 نمبر پورې دا غوندو سبقونو خلاصه شو الذلاوی اولم يروا اذا خلق نګوري الا ما خلق الله اغست چې الله پیدا کړلی من شيء اند څه شيزونه يدفيع اوړي ظلاله سور د دې عن اليمين خي طرفنا والشمائل د ګس طرف کله خي طرف تاوړي کله ګس طرف تاوړي سورې اوړي راوړي مقصد دا د جدي مخلوقات چې هغه جسم لري جسمه دشته سایه بستر کو باندې ښکاری سایه اشتا لیکن بخبل معنی اراده او د حرکت قابل نه د بخبل خو معنی اراده وږي حرکت وکړي لکه ونی شي کاني بوټي شي زنګلات غرونه شي دغه سيزونه سورې کله ګس طرف تاوړي کله خي طرف تاوړي انده سيزونه بخبل معنی بخبل اراده سره حرکت نشي کولای سجدا لله د سجدي کې الله تعالی د خپل شان مطابق څنګه چې مناسبي یعنی دغه مخلوقات حمد الله تعالی ته پورا عجزي پیش کوي پورا تابعداري کوي د مخلوقات اگر چې په دې باندې انسان پويږي نه لیکن الله تعالی په علم کې د جدا مخلوقات بس قسم تابعداري کوي الله تعالی په هغه باندې پويږي یو حدیث مبارک کې دی چې نبی علیہ السلام د قرآن آیت مبارک ولوستو چې و ان من شيء الا يسبح بحمد ربه دنیا کې څومره شیزونه تاسو ته نظر راځي دا ټول د الله تعالی تسبیحات وي لاغې نه بعد نبی علیہ السلام شګي راوغستلې او صحابه کرام ته وایي دا شګي هم تسبیحات وي لیکن تاسو به کویږئ نه زغوانم چې الله تعالی په قدرت باندې تاسو به پوښ یو صحابي وخت نږدې کړي ول سو هغه بالکل تسبیحات هغه واورید بل صحابي ته نږدې کړي هغه بالکل تسبیحات بدغه طریقه باندې څومره مخلوقات چې د الله تعالی ته پوره عاجزي پیش کوي سجدي ورته کوي وهم داخرون عدي عاجزي کوي الله در هغه سيزونه ذکر د چې کم کې ښکارا باندې ته حس اراده او دا حرکت نه بیا هم الله تعالی ته پوره عاجزي پیش کوي نو دا دلیل عقلی شو بدی خبره معنی ټول مخلوق د الله تابع دي الله تعالی رضی لایق د تابعداري وشي لہذا انسانانو پریان له هم پکار ده چې خپل اراده کې دنه تابعداري شروع کړي ولله يسجد ما في السماوات وما في الارض خاص الله تعالی ته سجدي کوي هغه څوک چې په اسمانونو کې دي فرشتي دي وما في الارض هغه چې بزمګه کې دي من دا بد هر قسم ژوندۍ سرونه څومره سالارون کې مخلوقات چې دي چې هغه اراده لري هغه حرکت بخپل اراده سره کولای شي د کانو بوټو په شان کې نه دي هغه هم د الله تعالی تابعداري کوي نو اراده والا مخلوقات او غیر اراده والا مخلوقات دوه د الله تعالی پوره تابعداري کوي والملائکه فرشتي هم چې نوراني مخلوق دي د هم د الله تعالی پوره تابعداري کوي وهم لا يستكبرون دي ځان لې نه غني د الله تعالی تابعداري نه ځان لې نه غني تابعداري پوره کوي يخافون دوی یریږي ربهم د خپل ربنا ومن فوقهم او د پاس خپلنا يخافون یریږي ربهم د خپل ربنا من فوقهم د پاسنا بر د خپل رب نه یریږي د رب په سری به څنګه راځي څه حکم به صادري دیواره کې یریږي
ويفعلون دوی کوي ما هغه څه یؤمرون چې دې ته به حکم کیږي کم حکم چې د اسمان ناراضي د عرش ناراضي باغې باندې پورا عمل کوي وقال الله او ویل دی الله تعالی لا تتخذوا من الهين اثنين خدایان دوا یا دونه زیات انما هو اله واحد یقینا دغه خدای یو دی فایا فرحبون خاص زمانه ویریږي دا دلیل نقلی دی په توحید د الله تعالی باندې نقل شو د مخکینه کتابونو نه نقل شو چې مخکینه کتابونو کې مخکینه پیغمبران ته هم دغه حکم شوی دی چې الله تعالی ویل چې یو الله نه زیات خدایان ممنای ته الله تعالی نه بغیر ډېر خدایان مرانی صحیح ډېر خدایان متسلیم وي نو دا د دلیل نقلی ویل کې مخکینه دلیل عقلی او د دلیل نقلی شو نقل مطلب دا چې مخکینه کتابونو نه نقل شو فایا فرحبون خاص زمانه ویریږي وله ارض الله تعالی د پاره ما هغه سری په سماوات چې په اسمانونو کې دي والارض د زمکه کې دي زمکه په اسمانونو کې چې کم څه تاسو په نظر باندې راځي کم څه تاسو علم لرئ د دې ټولو مالک الله تعالی نو اوس مساله واضح شوله چې کله د ټولو سيزونو خالق هم الله تعالی شو مالک هم الله تعالی شو دغه ټول مخلوقات یو الله تعالی تابعداري کوي نو انسان او بیري له پکار د خپل ځان او پیژني او نه پرمانی نظام وساتي او دا خبره یقیني کې چې د بندګۍ لایق صرف الله تعالی دی دی آیت کې الله تعالی فرمایي وله ارض الله تعالی د پاره ما هغه سدي په سماوات چې په اسمانونو کې دي ولارض بزما کې دي وله الدين واسبا او ردی الله تعالی د پاره دین دی دایمي همیشه دین یعنی د دین ځغنه ختمېدون کړي اف غیر الله تتقون ای بغیر د الله نه د بل چا نه بیریږي ای بغیر د الله تعالی نه تاسو یریږي یعنی بوتانو نه یریږي د بل چا نه یریږي د الله په مقابل کې وما بكم من نعمت فمن الله او هغه نعمتونه چې تاسو سره دي من نعمت او هغه چې تاسو سره دي من نعمت د نعمتونو نه فمن الله د الله تر طرف نه دي تاسو باندې څومره احسانات چې موجود دي کغه صحت ته ژوندۍ ده هر څه چې درکړي دی الله تعالی دغه ټول نعمتونه او دومره زیات چې مخې باس تر شوی د چې کوي ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها کدا چې شمارل غواړي نو شمارل هم نشي دغه ټول نعمتونه همین الله د الله تعالی طرف نه دي نو چې کله نعمتونه هم ټول د الله تعالی طرف نشي قدرت هم د الله شي خالق هم الله تعالی شي د مخلوق تابعداري هم الله تعالی ثابت ده نو دا زیات بدلایلو کې ترقی شو په دې معنا سره چې الله تعالی د بندګۍ لایق دی واځي او بل هیڅ کو سره مشرک وي د الله دین نه بغاوت مکوي وما بكم او هغه چې تاسو سره دي من نعمت د نعمتونو فمن الله اند الله ر طرف نه دي ثم اذا مسكم الضر بیا هر کله چې ورسې کې تاسو تکلیف فإليه تجأرون دي الله تعالی ته فریادونه کوي نو دا مسله نور واضح شو چې نعمتونه تاسو کم موجود ټول الله طرف نه دي دا څنګه کله تاسو راګیر شي پساو شي تکلیف د باندې راشي صرف الله دریا چې الله تعالی ته فریادونه کوي خو چې کله تکلیف نه نو بیا الله ير کې بل څوک یادوي چې کله تکلیف راشي ارسه د ير شي او الله تعالی دریا شي دا نور مزید وضاحت شو او مزید تاکیدات شو په دې خبره باندې د بندګۍ لایق صرف الله تعالی دی بل څوک نه دی ثم اذا كشف الضر بیا هر کله چې لري کې ساسونه تکلیف عنکم استاذنا اذا فريق منکم ناس په وړل استاذنا بربهم یشرکون خپل رب سره شریک نسی چې کله تکلیف لاړ شي بیا دغه نعمتونو نسبت خلک بل چاته کوي دغه مصیبت لري کول نسبت بیا بل چاته کوي دا تکلیف نه بل چا لري یا دا چې زما خپل صلاحیتونه مضبوط او تدبیر می جوړ کړو یا دا چې پلان کې سړک قابل او ذهین او هغه ترتیب وکړو د مشکل نه خلاص کړو یا بوتانو ته نسبت یا بل چاته نسبت کول خو دغه لوی نعمت چې کوم مشکل الله لري کله لوی نعمت دی نو نسبت بل چاته وي دې څنګه کې اذا فارقون وډاله ذکر کړل د څه ونه وجه تاسو ټول به شریک وي زګه ټول خلک شاند کې نه کله سخت راشي بیا تیر چې خلک بدین باندې کله کم پاتې شي الله تعالی احسان منی توحید منی خورر بګری چې هغه باغیان شي په بللار باندې روان شي په دې وجه باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې کله باران وشو نبی علیہ السلام صحابه کرامو ته ویل چې کله باران وشي تاسو وایي چې مطیرنا بفضل الله تعالی الله تعالی په فضل باندې په موږ باندې باران وشي د دې مهرباني نسبت به الله ته کوي او دا مسنون دعاګانو کې شمار د نبی علیہ السلام زمانه نه وړاندې بچ کړه خوشکراله دی یو پال ونه چې در پلان کې د وجنه خوشکراله
او چې کله باران مو شون بیا به ویل چې یاره دا تاریخونه چې کله پلانکې تاریخ او پلانکې تاریخ کې بلته نږدې شي یا پلانکې ستوري پلانکې ځکه نه پلانکې ځکه ته ورسېږي بس دا بارانونو ټیم دی بارانونه شروع کیږي دا باران ټیم نو دا به تاریخونو ته منسوب دا به ستورو سیارو ته منسوب نبی عليه السلام ویل دا شرک دی او دا د الله تعالی نعمتونه بل ځای ته منسوب کول دي او دا هغه شکوه د قرآن ذکر کړل اذا فريق منکم بربهم یشركون بیا نه سبا وړاله ساسونه د الله تعالی سره شریکان نس لہذا د الله تعالی د نعمتونو نسبت هم الله ته پکاري بل ځای ته منسوب کول نه پکار الله ویل یکفروا دې د فارج ناشکری وکي بیا ما په هغه ساتینا هم چې موږ ورکړي دي کفر چې کله په مقابل د نعمت کې راشي په معنا د ناشکری سره راځي کله چې مقابل د اسلام کې راشي بیا هغه کفر ته مراد د کم سره انسان د اسلام نه خارجي کله چې په باب د کرونده کې راشي کرلو کې راشي البته په معنا د زمیدار سره راځي نو مخکې چونکې د شکر باس روان دی او اوس لیک پرو راغی نو معلومیږي دا چې لیک پرو نه مراد ناشکری کول دي هغه کفر ته نه د مراد چې کم کفر د اسلام مقابلي نو ویلیک پرو د لپاره انجام دا چې د کفر ناشکری کوي بما په هغه نعمتونو باندې آتینا هم چې موږ ورکړي دي د الله تعالی د نعمتونو ناشکری کول بل چاته منسوب کول دا به شرک راځي او د شرک دا مستقل کفر دی نو الله تعالی په تمتعوا فائدې او حاصلې کوي یعنی دنیا کې سورازي ژوند دی تیرې کې پس او بتعلمون زرد چې خبر بشي د مرګ نه بعد تاسو خبر شې چې د انجام سره